اوریا صاحب آیا رښتیا موږ همدغه دوه انتخابونه لرو چې یا خو به د حکومت همدغه مذاکراتي ټیم خبرې پر مخ بیایي او د ده په لاس کې به ګرو وي همدغسې به پلمې پسې به پلمه جوړیږي پلمې پسې به پلمه جوړیږي اوږدیږي به شاید تر پنځو کالو او یا به حتما د نظامي سقوط خواته ځو بله لاره نشته مثلا زه یو سوشل لرم دغه مذاکراتي ټیم خو د مختلفو احزابو سیاسي ګوندونو دی استازیتوب کوي دا اوس ډېر زیات د حکومت تابع ګڼل کېږي که سیاسي احزاب وغواړي دې کې خو تغیر راتلی شي فشارځواک صاحب مستقیما سیاسي احزاب کولی شي طالبانو سره خبرې شروع کړي نو نور لار خوشته دی ولې هغې نه ځواک صاحب د ارګ اداره باید ووایي پخوا هم د کابل اداره ویلي اوس باید د ارګ اداره ووایي دا ځکه چې د کابل شاوخوا ته د طالبانو نظامي ځواکونه دي او د کابل په ښار کې د غلو پاچاهي ده نو د ډاکټر صاحب غني اداره د ارګ اداره ده زه فکر کوم چې د ارګ اداره یو څه ناڅه بیرونی ملاتړ هم له ځان سره لري او دا لرې نه ده چې په امریکا کې به ځینې کړۍ وي چې ډاکټر صاحب غني به په شا ټپوي چې مقاومت وکړه او ځان ځان ټینګه او دی په ټول قوت باندې ځان ټینګوي او افغان ولس په مختلفو نومونو باندې وژل کېږي ده ته هیڅ تاثیر هم نه لري او یوه دغسې مشابه تجربه چې موږ له نجیبه درلودله کوم وخت کې چې د شورویانو ځواکونه وتل تقریبا درې کاله نجیب په واک کې پاتې سه او په دغه درې کاله کې روسانو ډېره فعاله ډیپلوماسي درلودله او له پاکستانیانو سره خبرې کولې عربستانیانو سره خبرې کولې او د مجاهدینو له مشرانو سره خبرې کولې تر څو په یو نوي میکانیزم باندې سلاسي داسې یو میکانیزم چې د ده لپاره تهدید او ګواښ ونه اوسېږي او هغه چې و بیا پېښور کې یو انتقالي حکومت جوړیږي او مسکو کې دوی یو اعلامیه ورکوي او وروسته له دې هغه د نجیب د سقوط لپاره په خپله روسان زمینه او شرایط مساعدوي مګر دې فاصله درې کاله وخت ونیوه زه داسې فکر کوم چې امریکایان تر اوسه پورې 100% آمادګي نه لري دې ته چې د غني حکومت د سقوط وکړي دا اوس شپو ورځو کې په یو ترتیب نه یو ترتیب د ځینو کړیو په واسطه باندې دا په شا باندې ټپوي سقوط د افغانستان په نفع دی یا زه عرض کوم دغه عرض تکمیل سي بیا راځو غته په شا یې ټپوي چې لږ د ده عمر اوږد سي او په عین زمان کې امریکا کوشش کوي په سیمه ییزه اجماع نړیواله اجماع باندې هلته له اسلامي عمارت سره چې کومې خبرې پاتې دي هغه به سرته رسوي او پس لغی به بیا دغه زمینه او شرایط مساعدیږي چې په بشپړ ډول باندې واک غنی انتقال کی اسلامي امارت ته اما رازو نور لارې هم سته ځواک صاحب یوه لاره مسلنه منم دغه ده چې دغه پلاوی چې اوس قطر کې شتون لري دا د کابل په سطح له سیاسي او مدني ځواکونو څخه استازیتوب نسي کولی او د دغه پلاوي تر زیاتې کچې پورې هغه ریموت کنترول له ارګ سره ده او ارګ چې هر رقم زړه وغواړي هماغسې تاوي او راتاووي یې او ارګ مسلما دا هغسې تاووي هغسې استعمالوي چې د سولې په وړاندې خنډونه جوړ کړي ډیر ګوندونه په دغه پلاوي کې شتون نه لري له هغې څخه جملې څخه اسلامي ګوند ده جمعیت اسلامي ده ځینې شخصیتونه لکه کرزي صاحب و نور واړو غټ سازمانونه سیاسي او مدني په دغه پلاوي کې شتون نه لري پس دغه پلاوی د کابل په سطح مشروعیت هم له ځان سره نه لري ملاتړ هم له ځان سره نه لري دا باید بدل شي عرض کومه او بنسټ یې ډیر کاواکه او ډیر ناتوانه او ضعیفه ده بل لار دغه چې دغه سیاسي ګوندونه سره راټول سي لکه جمعیت اسلامي حزب اسلامي وحدت اسلامي کرزای صاحب او نور دا سره راټول سي رسمان یو اعلامیه نشر کی او لار سي آلت الاسلامي امارات سره مستقیما او مستقل بین الافغانی مذاکرات پیل کی دغه ته بیا موږ په واقعي ډول باندې بین الافغانی مذاکرات ویلی سو چې تنه حکومت به پکې شتون ونه لري هغه حکومت چې د سولې په وړاندې خنډ ده زه فکر کوم دغه یو ستونزه لري چې په اوسنۍ شرایطو کې چې دا اوس موږ تاسې خبرې کوو
سیمیز لوبغاړي به زیات دغه سیو مذاکرات او پایل تا زړه نه کی مګر بیا هم د دغه زواکونو وظیفه ده چې دغه بیرونی لوبغاړو سره خبرې وکړي اترې وکړي کور دننه انسجام رامنځته کی ترڅو دغه زمينه رامنځته کی یو حل لاره ده چې دلته موجود سیاسي قوتونه چې دي ګوندونه سیاسي احزاب تنظیمونه دی سره یو ځای شي او ام په دغه مذاکراتي ټیم کې تغییر راولي حکومت مجبوره کې دا راولي او ام مستقیما طالبان سره خبرې ورته چې دغه مذاکراتي ټیم کې تغییر راځي کنه راځي هغه ارګ پورې اړه لري مګر زه په دې باور یم چې دغه مذاکراتي ټیم کې چې کوم څوک شتون لري که دلته یو مستقل ځواک جوړ شي هغوی به هغه تر کړي او رابسي دې پلاوي سره به یو جسي دې یو سیاسي ځواک سره به یو جسي مګر دغه ګوندونه په ډېر جرأت باید ګام واخلي داخل کې باید کمپاین وکړي ناستې باید ولري لاریونونه باید وکوي میټنګونه باید وکړي کانفرانسونه هم حکومت مجبوره کی هم بیرونی هیوادونو باندې فشار راوړي چې دوی غوښتنو ته مثبت جواب ورکړي او بالاخره هغه زمینه او شرایط چې یو دولتي پلاوي ته مساعد کړل هغه اسانتیاوي چې هغوی ته رامنځته کړلې دغه اسانتیاوي دوی ته هم رامنځته کړي دلته بیا موږ د یو بین الافغاني مذاکراتو په واقعي ډول باندې شاهدان اوسیږو او بیا به په بین الافغاني مذاکراتو کې وغواړو که ونه غواړو یو ښه د حل لاره رامنځته سي پرته له جنګ څخه او افغانستان به بیا په راتلونکي کې د یو ښه حکومت یو ښه اسلامي دولت یو ښه اسلامي نظام شاید اوسیږي او بل لازم دې ته چې امریکا نور مجبوره ده دغه د حکومت او ارګ پیټی په لایو تنهایي ډول باندې له ځان سره نسي وړلی او مجبوره کیږي چې په یو مخته زمانی کې دا پیټی له خپلو اوبو نه وغورځوي او دلته نور موږ داسې مستقل سیاسي ځواکونه نه لرو چې هغه دې له ډاکټر صاحب غني نه واک واخلي بهترین کار دا ده چې واک طالبانو ته انتقال سي اما یو پراخ بنسټه مشارکتي حکومت رامنځته سي په دې وروسته کو فقیر صاحب دغه بحث په دې ورځ کې ډېر کېږي چې ارګ د دې منتظر دی چې امریکایي انتخابات وشي نو هغې کې به تغییر راشي د ده په نفع ډاکټر صاحب عبدالله هم دا خبره کړې ده چې د امریکا انتخاباتو نتایج د افغانستان په سولې اغیزه درلودی شي څومره اغیزه درلودی شي اوس د افغانستان نه د امریکایي عسکرو وتلو خبره هم جو بایډن کوي درسته ده جو بایډن یو داسې کس ده چې افغانستان سره ښې اړیکې نه لري افغانستان ته ښه نظر نه لري همیشه د ده نظرونه د افغانستان په وړاندې ډېر زیات منفي وي لیکن د عسکرو د ویستلو پورې تلسو خبره ده او دغه د ټرمپ پالیسی چې د افغانستان په اړه ده دکې به رښتیا هم یو جدي تغییر راشي حتی که جو بایډن راشي که څنګه خبره ده نه ځواک صاحب زه فکر نه کوم چې ډېر مهم بدلون دې پکښې راشي جو بایډن او ټرمپ تقریبا د افغانستان په برخه کې یو نظر لري او د کله چې د جو بایډن څخه پوښتنه شوې ده څو ځایه د امریکې په دغه اوس انتخاباتو کې په څو ورځو کې د هغې ویلي دي چې زه هم د افغانستان څخه خپل عسکر د را ایستلو نیت لرم چې باید دغه راووځي خو زما او د ټرمپ په منځ کې دا فرق دی چې ټرمپ د داعش د ځپلو لپاره پروګرام نه لري زه لرم یعنی یو تفاوت یې دغه دی چې دی د داعش لپاره کم خاص پروګرام نه لري او زه لرم دا کار په ډېری ځایو کې په ډېری برخو کې د جو بایډن نظر د افغانستان په برخه کې د افغانستان د افغانانو په برخه کې نهایت منفي دی او تاسې هم خبر یاست ځواک صاحب ټول افغانان چې دا پروسه یې تعقیب کړې ده افغانان یې تعقیب کړي دي یا د افغان او امریکن دغه روابط یې تعقیب کړي دي جو بایډن یې اته کاله مخکې کله چې د اوباما مرستیال حالت یې دی تعقیب کړي دي د ده ټوله څرګندونې ډېر خصمانه ډېر زه دي افغان دغه دي څرګندونې دي او حتی د افغانستان د ټوټه ټوټه کولو دې ویلو چې افغانستان یو ملت نه دی هیڅکله به یو ملت نه سي دا په دا اوس نږدې وخت کې ویل دي چې دا یو ملت نه دی او هیڅکله به ملت نه سي او زموږ د پاره یعنې د امریکې د پاره
بخانه غوارم چې مداخله کوم اساس خبره ده یعنی که حکومت اتکا په چی شي ده او بس دا چې جو بایدن سچې د امریکا تقریبا ټول رئیس جمهورانو افغانستان ته ډېر ښه یعنی که د پاکستان او افغانستان خبره شي نو همیشه ټولو پاکستان ته اهمیت ورکړی دی تر دې پاکستان مودې کې شک نشته دی زمونږ د ستراتیژیک ملګرتوب هسې یو خبره ده لیکن که جو بایدن هم راشي افغانستان سره د هغه نظر منفي وي او که نه وي په هر ترتیب وي د ډاکټر صاحب غني په ارګ کې د پاتې کېدو چانس ګنې زیاتېږي که نه د ده تمه څنګه ده زه فکر نه کوم چې د ده چانس ډېر شي د ده زه فکر کوم چې دی به دی ناحقه پر دې شیانو باندې دغه کوي حساب کوي او دی صرف په دې تمه دی چې ګوندې خدای یو څه پېښ شي دی یعنې داسې یو معجزې ته معطله وي او د ده څخه هغه واقعي هغه پر واقعیتونو باندې تحلیل کول هغه ځینې تللی دی ځکه دوی په حالت کې د فرار دي په حالت کې د ماتې دي او په دغسې یو حالت کې د سایکالوجي له لحاظه د رواني لحاظه هم خلک سم فکر نسي کولی او د غني دغه ته چې زه ګورم و دا څو میاشتې چې زه ګورم یعنی تاسې خبرې اورئ تاسې د ده هغه اداګانې سړی ګوري د یو سالم صحیح د یو سالم انسان اداګانې نه دي خبرې نه دي همداسې معلومیږي چې د ډېر فشار له حالته څخه ذهني استقرار له لاسه ورکړی دي او په دغه حالت کې د دغسې یو سړي ته د 15 میلیونه انسانانو سرنوشت په لاس ورکول یو ظلم دی واقعا یو ظلم دی یو بل نظر هم دلته وجود لري د ټرمپ د پالیسیو په اړه هغه دغسې ویل کېږي چې که ټرمپ غواړي اوسنی حکومت غواړي دا حکومت د اشرف غني حکومت دواره مجبورولی شي چې دغه بنبست چې د مذاکراتو دی دا مات کړي لیکن دا ځکه نه مجبوروي چې امریکا هم غواړي دا خبرې انتخاباتو نه مخکې کوم فیصله ځکه نه شي کولی اوس یعنی امریکا چې انتخاباتو نه وروسته یا ټرمپ د انتخاباتو نه وروسته که ویم ګټي افغانستان په اړه داسې څه کول غواړي چې انتخاباتو نه مخکې ویلی نه شي څه فکر کوئ زه په خپل ځواک صاحب زه دې ته نه یم معتقد چې واقعا که ټرمپ یې وګټي ټرمپ به خپلو خبرو ته عملي جنبه ورکړي او ټرمپ د بیا تقریبا تر مې پورې وخت لري تر مې د مې تر میاشتې پورې وخت لري چې دا خپلې قواوې راوباسي او زه فکر کوم چې خپلې ټولې قواوې به راوباسي او دغه حکومت به پرېږدي حتی که جو بایدن هم راسي د امریکې د قدرت انتقال په جنوري کې کېږي د جنوري پر 6 کېږي د جنوري څخه بیا تر مې پورې هغه بل بایدن هم تقریبا 3 میاشتې وخت لري چې په دې باره کې فکر وکړي مرور وکړي زه فکر کوم چې یو مرور به باندې وسي که بایدن راسي پر دې خبرو باندې به یو مرور وسي ځینې خبرې ورزافه سي ځینې کمې سي مګر په عمومي دغه کې مسیر کې به کم تغیر رانسي او هغه مسیر دغه دی چې امریکا د افغانستان د جنګ سره سوی ده امریکا غواړي راووزي او امریکا نور په افغانستان کې پاتې کېدل نه غواړي درست دا د بایدن او د ټرمپ د دواړو مشترکه دریځ ده چې پاتې کېدل نور نه غواړي افغانستان کې بله اوس بله ځواک سره زه فکر کوم چې دواړه ودې نتیجې ته رسېدلې دي چې نور دغه جنګ د امریکې د ملي منافعو په دغه نه دي په ګټه نه دي صحیح ډېره زیاته مننه کوم مدان سلامت سي اوریا صاحب که یو توافق ته زمینه مساعدېږي چې اوس کاري مشکله ده احیانا که دغسې تغییر راشي چې موږ یو توافق په نتیجه کې د راتلونکي حکومت جوړو یا یو تغییر راځي نو بیا خو یو هیله شته دی چې ثبات راشي لیکن که توافق نه کېږي تاسو څو دفعه د نظامي سقوط خبره وکړله د دغې نظامي سقوط پایلې به افغانستان ته څه شی وي هیله لرم چې د بین الافغاني مذاکراتو پر بنسټ باندې د افغانستان راتلونکی سیاسي سرنوشت وټاکل سي او د افغانستان لپاره یو ښه حکومت دولت او نظام جوړ شي زه په دې باور یم چې انشاءالله همدا کار کېږي مګر احتمالات له پامه نسو غورځولی که د ستونزې د خبرو اترو په وړاندې راپیدا کېږي
او یا مختلف خواونه مشکلات را پیدا کیږي او نه پریدي چې بین الافغاني مذاکرات بریالي توپ ته ورسیږي نو بیا زه فکر کوم چې د طالبانو لپاره بدیل د مذاکرات او هغه نظامی حل ده او نظامی حل دا که په افغانستان کې یو اوږده جګړه ادامه پیدا کوي بیا له اوږده جګړه چې په افغانستان باندې تحمیلیږي نو اوږده جګړه نه بیا نظامی حل کده مثلا که خبره ناکامیږي نظامی حل دلاره وګنه جګړه د منځ لاره شي ځکه دلته خو یوازې حکومت خبره نه ده یعنی غنی که ارګ پریم دی خو جګړه خو ختمېدل خو نه کیږي دلته دوستم شته دی دلته جمعیت شته احزب شته نورې ډلې شته دی که توافق نه راځي نو دو ډلو سره خو به یو توافق موجود نه وي دوی سره وسله هم شته او خلک هم شته دی او طالب چې راځي نو بیا خو خود په خود مونږ جګړې خوته چې زه فکر کوم جمعیت اسلامي د رباني صاحب تر مشرۍ حزب اسلامي د حکمتیار صاحب تر مشرۍ او نورو شخصیتونو د اسلامي امارات تر مابین زیاتې ستونزې به نه وي نه چې توافق به خو د دې ډلو تر منځ وي افغانستان کې خو د دې ډلو تر منځ توافق ضروري دی زما سودا ده موږ او تاسې اول وویل چې اول خو دغه خبرې چې اوس جریان لري دا باید بریالیتوب ته ورسیږي بل بدیل دا چې دغه سیاسي تشکیلات باید اسلامي امارت سره خبرې کوي او توافق رامنځته سي خدای ناخواسته که دا هم نه کیږي یعنی د خبرو ټولې دروازې تړل کیږي نو بیا په هغه صورت کې حکومت به کوشش کوي چې په افغانستان باندې یو 20 کاله نور هم جنگ او جګړه وتپي او افغانان مجبوره کوي چې یو مادي او معنوي شتمنۍ په دغه جنگ کې نابوده سي بیا له یو 20 کلنې جګړه چې نوره په افغانستان باندې تپل کیږي بیا یو نظامي حل بهتره ده او نظامي حل کې به طبیعتا دغه سیاسي ځواکونه چې تا نومونه ترنه واخیستل دوی به هم ملګرتیا کوي انډیوالي به کوي او په ګډه به سره کار کوي تاسو داسې پیشبیني کوئ چې طالبان جمع جمعیت او حزب اسلامی او دلته چې دا ډلې دي نو دوی به سره یو ځای کېږي زه فکر کوم چې د سولې په پروسه کې کوم اساس تر اوسه نه دی جوړ شوی نه تر اوسه فکر کوم مستقیمې خبرې شوې دي دوی تر منځ نه کوم یووالی راغلی دی نه کوم توافق د دوی رسېدلی دي بې د توافقه به څنګه مونږ دا ویو چې ارګ به یو خواته پاتې کیږي او دا سیاسي تنظیمونه او طالبان به بلې خواته زه فکر کوم چې د سولې په وړاندې تنها ارګ خنډ ده حتی سپیدار تر زیاتې کچې پورې خنډ نه ده او دغه سیاسي ګوندونه مدني نهادونه مستقل شخصیتونه دوی په بشپړ ډول د سولې طرفدار او حامیان دي نو که نظامي حل راځي هغه نظامي حل به داسې حل وي چې خلک به سوټي راخلي او ډاکټر صاحب غنی به لار کو بس دغه به حل وي اخرین حل وي او ډاکټر صاحب منځو کې بس څنګه توافق درسي خپل باندې اشرف غنی لار وته لیکن د توافق نه بغیر ک مثلا طالب کابل ته راځي نو دلته کابل کې نور حل کوم شته زه فکر کوم چې خپل مز کې به توافق دومره مشکل نه وي او هغه توافق په ډیر لاند وخت کې په لاند ورځو کې په مغه وخت کې به لږ وخت په کار ولري چې رامایسته سي مګر اصلي ستونزه به یو بل سوال زمادار تکمیل سی اصلی ستونزه نه د افغانستان په وړاندې د دغو سیاسي ګوندونو په وړاندې چې تاسو نمونه واخیستل د سولې په وړاندې د قانون د حاکمیت په وړاندې د انساني اخلاق په وړاندې باندې ارګ ده او ارګ ته به زه فکر کوم چې ټول یو لاس وي او د ارګ نه د ډاکټر صاحب غنی وستل عام ولس پزی او راو باسی تاریخ خود آخری دا غسل ویخ کلن تاریخ دا آخری چه منگ افغانان خپل منز که توافق نده کرده زکر تر منز فاصلی من دوگونه دیری دی چه پاسانا توافق البته که یو بحرانه قوت را غلی ده لکه بون که بون که توافق دا امریکا دا فشار پر مدیزه کرا منز شو وز دا امریکا نیات اراده او گت تاسو پسکی بی نی دا غدل سر یو توافق دا مجبوری کی او کنا امریکا هم غواړي چې افغانستان د بې ثباتۍ یو نوی دور ته لاړ شي ما عرض کوم مخکې تاسو ته چې امریکا کوشش کوي چې ښه زمینه او شرایط مساعد کړي د ډاکټر صاحب غنی چې له ارث څخه وباسي نو دا لږ فرصت په کار لري او یو فرصت یوه برخه به دا وي چې ډاکټر صاحب غنی ته یو نور هم چانس ورکړي
چې د سولې په وړاندې خوندونه باید رامنځته نه کړي او د ده په شتون کې بین الافغاني مذاکرات بریالي سي کوم څه چې ناممکن ده. او بل عنصر دا د امریکانو په ګټه هم ده چې پرته له ارک څخه د بین الافغاني مذاکراتو لپاره لازمې اسانتیاوې رامنځته کړي، مداخله پکې ونه کوي تر څو دغه بین الافغاني مذاکرات بریالیتوب ته پرته د دوی له مداخلې نه ورسیږي او خپل ځواکونه په بشپړ ډول باندې له افغانستان څخه وباسي ولو که مخکې له وخت څخه هم وي. ډېره زیاته مننه، تاسو نه کوم ودان سلامت اوسئ. ګران لیدونکو تاسو نه هم مننه چې تر اوسه پورې موږ سره وئ. راتلونکي بحث پورې په خدای سپارم. الله مو مرسته.